الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين نيخ بنيغا پروگرام كتاستا هر كتاستا هاركالي وايو مشی وايو الله كريم خالق كائنات رب زلجلال زمون أستاسو هميشه دا بارا دالي دل أو دل دا ويل بخبل أزيم بارغاه كي قبول مقبول او منزور فرمای پرون پروگرام کې به تاسو وکټلې وې زمونږ د اطاعت په حواله سره در رب العالمین د کامل بندگی په حواله سره د خبرې شیوي او سرا ور سره ور سره پرون پروگرام کې زمونږه مختلف قسمه چې کوم مونږ ته میسېجز ډېر پاتیو او سره مخام خبرې اترې وشوي او سبا نړی په باندې چونکی زمونږه د تاسو ته د کال په انتظار او تاسو کال کوي کا جوابات تاسو ته ملاويږي میسېجز کوي د نور کله په شان د تاسو د واتس اپ د لارې تاسو موږ سره خپل میسج شریکوله شي خذو د پروګرام اولنې برخه طرف ته د معاشري اصلاحي پاغي تاسو ته تا ساهم پیغامات الله پاک او د نبی پاک ملاويږي زو د پروګرام اولنې برخه طرف دوستانو د نږدې ورځو چې کما زمما سربازي کسانو رابطي وشوي او په نږدې ورځو کې بازي کسانو سره وظيفي هوختي نو ما سو شړالو چې په دې باندې د ودري خبرې کول په کار دی او هغه دا ډیر کړه ته دوستانو دا سه وشي چې سوګد چا سره ملازم وی کار مار ور سرکې او انسان د کمې زیاتې راشي اږي نه لاړ شي نو دغه خلکو د خپل مزدورې تنخواه بند کړي وي یا کار ور سرکې خو لیکن په تنخواه کې و سره ټال مټول کړي په دې حوالے سره حقیقت د روایتو یو لوی فهرست هغه او کتلې شي نو انسان ته دا, دا اندازه لګي چې دا کم خلکو سره د چا تنخواه غانې بندې دي او تیر پر تیر باندې سعودي عرب کې چې کمو د کفیلانو سره کم پیسې مې سي بندې دي نو او دارنګي موږ سکلو کې اوجرو کلو کې دارنګي په خاريو کې په مختلفو محکمو کې خاص کر پرایټ کې دا ایشو ډیر ازیا ته ویجی تنخواه مانه یاره دا او درو میاشتو او د پینزو میاشتو تنخواه نه راکې وکړه کای مکمه راکې د دې حوالے سره چول کې څورې بار بار میسېجز کالز ماتره ل په دې حوالے سره یو روایت دوا روایت ارسکول غاډ ما چې زمو پکتون کې کې سوک هم داسي وی چې د بلچا مزدوري بند کړې ده تنخواه بند کړې ده دی وی او د دوو ورځې مزدوري د ولې ني سرور دو سر عالم صلى الله عليه واله وسلم نا حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه روایت کوي دا حدیث مبارک ته بخاری شریف حدیث مبارک ته حضور مبارک ارشاد فرمایي چې رب العالمین ارشاد فرمایي چې سلاست انا خصمهم يوم القيامه عظور ارشاد فرمایي چې رب العالمین ارشاد فرمایي د ته حديث قدسي ویلې شي حضور فرمایي چې رب العالمین فرمایي چې دریو کسانو قیامت پر روز باندې به زده دوی طرف نه مدعیوم د دوی طرف نه مقدمه ز لړاوه ما رب العالمین چې د چا مقدمه لړاوي د دې مقصد هم ده ده د دغه په خلاف باندې د دغه خلکو په خلاف باندې سو کسان دي دوب تعسنگی نه سزا ملاویږي کم کسان حضور مبارک ارشاد فرمایي چې رب العالمین چې د کمو خلکو طرف نه دیبه دا مقدمه لړاوي اول فرمایي رجل اعطى به ثم غدر يوکسم یو د یوکسته اوغه وعده وکړه او د واده خلاف ورزي وکړه اي یوکسته اوغه قسم خوړو د قسم خلاف ورزي وکړه نو حضور مبارک ارشاد فرمایي چې سر ده دینا چې د ما په نوم باندې قسم وکړه سر ده دینا چې د ما په نامه باندې د وعده وکړه او بیا دغه سراسره د پدې مقدمه کې د غیقاست خپل حق نور کئ حضور مبارک ارشاد فرمایي چې رب العالمین فرمایي چې په دغه یو کس طرف نه بزا خپل باندې د مقدمه به زلډا ومه دې طرف ته تفصیل باندې نظم دویم نمبر حضور فرمایي و رجل باع حرا فااکل ثمنه فرمایي وکسته او ژوندې سړې د آزاد سړې خاص کوم کې غلامانو غلامان باغستلو خرچیدل بلک سنگه اشیاء خور دنوش یا نور سورلې و غیره به خرچیدي دانې غلامان بم خلک و اغستلو خرڅول به نو حضور فرمایي وکسته وغه چاله دوکا ورکړه او آزاد او دا دا انسان په خالص کړو او چې کومه پیسې تواغست یې غا یو خړې نو دغه انسان باندې چې آزاد غلام خرچ کړي شوې دی دغه طرف نه به حضور فرمایي ځبه دغه انسان مقدمه زب خپل باندې لډاوه ما او دام زما موضوع نه او دریم نمبر کس چو حضور مبارک ارشاد فرمایي وارا جولن استاجرا اجيرن فستو فمنه ولم يعته اجره حضور فرمایي چې یو کسته او چاسره دیاډي وکړه یو کسته چاسره مزدوري وکړه یو کسته هغه چاسره میاش واړو لو دغه کار ماری وکړو او پورا کار وکړو او بیا ورس ته دله خپل مزدوري او پتنخوا ور کولو کې د ټال مټول کوي خپل حق ور تنور کوي کله ورتوي چې در میاشت په زیبه دو میاشت درکم د له ورتوي چې ټیک د درې میاشتې به درکوم خو 15 150 روپیا به درنه کټ کوم یا څو ورتوي چې تا ما سره 15 ورځې کار کړي دي او ته هم میاشتې لږوختی د 15 ورځې د لاړې زکه چې تم میاشت کار درا سره نو کړو وغیره وغیره چې کم حقوق د مزدور دی کم حقوق د تا سره تنخواه دار کستې او حضور فرمایي چې دغه مزدورانو او تنخواه دارو خلکو حق چاو خړو حضور باندې فرمایي چې رب العالمین فرمایي دغه مزدورانو او دغه تنخواه دارو تنخواهګان چې چا بندې کړي دي اغه سره رب العالمین مقدمه لړاوي د دو دینه دوستانو دا معلومیږي چې څوک چا سره په دکان کې کار کوي څوک چا سره جن ستور کې کار کوي څو تاسره په کور کې کار کوي په کور کې څو خالاده اغه سره کار کوي یم مثال تور پر نور د چکم کنستراکشن کار دی د کورونو جوړېدو او غیر مزدورانو دی ی دې نه علاوه تاسره په دفتر کې څو په کمپیوټر باندې ناستې دی تاسره څوک پی ان دی تاسره څوک پی دی د تاسره یعنی په هر ځای کې څوک د استالاند کار کوي او حضور فرمایي د تنخواه چا بند کړا نو دغه انسان چې د څوک تنخان نه ور کوي دغه په مقابله کې قیامت پور رس باندې برب با علالمین مقدمه مقدمه لړاوي او دغه خبره څه مطلب شو چې مقدمه برب العالمین لړاوي مقصد دا چې دا انسان بخوار او ذلیل بوي زګه چې د رب العالمین سر مقدمه څوک لډاولې شي د خوي پاک سره مقابله څوک کولې شي د خپل خبره وځاحت او د خپل خبره مقابله او د خپل خبره په بلچا باندې راډاول به څوک کولې شي د خوي پاک په مخ کې د علما سکل لیکي چې په دې حدیث مبارک تعذير د اغي خلکو ته د پاره او د اغي د پاره یره د خلکو د پاره چې د بل مسلمان تنخا چا بند کړی دا کده یو ورځ دا او کده دوو ورځو دا چې تاسو ری په میاش کی مثال 15 ځو ذکر کو تای کار خوښ نه شو د 20 ورتوي چې زاده 1500 تنخواه نه درکم زکه چې کار د برابر نو یا سیاسه نو د 1500 زتاب کم بنیاد باندې خړې نو بهر حال غرض مده دوستانو چې د چا حق د تنخواه او د مزورې په صورت کې د چا سره بندوي ورکولې په کار دی زکه چې خوده په اکثر سبا چې انسان ملاويږي او دغه خلکو په خلاف باندې رب العالمین مد مقابل کې مقدمه لړاوي نوداري شرمندگي او رزينه بهتره ده چې انسان سره د چا حق بندي حق خپل حقدارته رسول پکار دي زو وړي د مي طرفه چرته مزه مون سره اوسه واپس بیا راز د سانو سره بیا هر کله او ستړي مشي وایو د پروګرام په دې حصه کې موږ سره وخت شوی د پروګرام دویم نمبر برخه د ستاسو سوالونه او زموږ جوابونه زوی د پروګرام دویم نمبر برخه طرف ته استاسو سوالونه او زمونج جوابونه په دې سيګمنټ کې تاسو ته هر کله او ستړي مشوي مونږ سره چې کوم غنښمیر سوالونه راغلي اغي طرف تبا همزو ور سر ور سر هم هم او ور سره ور سره د تاسو کالز به هم راضي او تاسو سره د میسج په ذریبه باندې هم خبرې تریکي کې مونږ سره یو پښتنه د هم شويده چې السلام علیکم مفتی سیف دانیال پښتنه کوي وعليكم السلام ورحمت الله ا وای چې یو قستې او هغه نوکرې کې منز نشي کولې نو هغه د پاره د دې نوکرې سوه حکم ده لازم خبره دا چې نوکری بخپله باندي یو ضرورت او مجبورۍ دا د نیل صاحب او پاتې شو د خدای پاک تابعداري او کم فرضي حکم ده د فرض منز نو لازم خبره دا چې دا نوکری به پرېګدي یا هټولناوالنه دا به تر خبره دا چې د نوکرې سره د خپل مونز داسې ترتیب برابر کی چې د چاله د نوکری کوي د سره مفاهمت وشي مصالحه وشي واغې نه بعد که شربیا هم نه منل کې دا لکه باز یو وخت په داسې نو کې انسان نوکری کوي لکه بار مملکو کې چې د اغوی د مونز او د دین او د احکاماتو او د اصليت او د حقیقت او د اهمیت ننوی خبر نو هغه یې صربیا مو صالحه تم نشي کېده خو بهر حال نو کری چې دا پر خودل غواړي او فرض مونږه دا زرويده قزا کېدل ب کې بالکل نشتا البته کچره انسان مجبوري هم وي په بلځ کې د ځان له دينه د کمې تنخوا جاب او ګوري خو لیکن نو کری به پرېږي کچره د فرض مونزه قزا کېږي او د دې سره د د پ دین ديني معاملاتو کې کمزوري راځي دا سي نوکري پر خودل چي دا جائزه لازم دي او مون پر خودل چي دا بالکل ناروا دي دی. د دې نه الوه مون سره دا هم مسله پختنکي چي السلام علیکم مفتی صاحب شہزاد پختنکي چي وعليكم السلام ورحمت الله مفتی صاحب کچري او قص په وترو کې د دعای قنود پزې باندي اینه اللهم انا پزې باندي بلا دعا وای نو جائز ده او کنه اصل کې پويترو کې چې کوم درم نمبر رکعات وی باغې کې د صورت ولو نه بعد مونږ لاس وچت کوو او غې نه بعد مونږ دعا قنوت وایو یا مونږه سورته اخلاص پدې کې وایو یا سورته فاتحه پدې کې وایو نو یا ساتي دعای کونوت ویل مسنون دي دلته دعا ویل لازمی دي دعا ویل واجب دي حکمه دعا بوایو نو کوم شریعات نه ثابت او روایت نه دعای کونوت ثابت او نو پکار دادہ چ پویترو کې مونږه دعا دعا وی واجب ده او د دعا په زیبان دعای کونوت وایو نو دا بهتره خبره دا مسنون طریقه دا خو کچری څوک دا دعای کونوت په زبان دی بل دعاوای لک اللهم ربنا اتنا فی الدنيا حسنا وفي الاخره حسنا وقنا عذاب النار یا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين یا نورک می دعاگان وای نو دعای کونوت په زبان نور دعاگان و بیرو سرهم واجب ادا کیږي وی تر کیږي خو دعای کونوت پکې افضل ده د دین علاوه کجری څوک صورت اخلاص په دکیوایي په نیت د دعا باندې یا صورت فاتحه صبح صور کیوایي په نیت د دعا باندې هم وی تر غشول واجب ادا شول خلک چونکه صورت اخلاص صورت ته او سورت الفاتح هم سورت تیندل ته سورت ويل واجب نه دیدل ته دعا کړل واجب دي نو لہذا سورت اخلاص کچا ویلې دی یا وای وی تریکی غو بهتر خبرداچ مونږ دعا وایو او بیا د دینم بهتر خبرداچ مونږ دعا یې کنوټ پکې وایو دا په دې مسلو باندې ضرور خبردار د چي ځان په یو ل پکار دی د دین له مونږ سره تلحاء نوید سلامون نبا د دعای و علیکم السلام جی چې په سکول کې مون اسلاميات وایو نو په هغه کې قران مجید آیاتونه وی نو به او داسه کول تلاوت کول یا اسلاميات راغستل جایز دي او کنه اصل کې دایو مسلېات ساتي چې قرآني کریم فرقان حمید چکم مصحف شریف ته د به او د سره غستل جایز ندي د دینه الاوه که بل اسلامي کتاب کی یا اسلامياتو کتاب کی ادارنګ اسلامي نور كم کتابونو دي دا بيو دسه راغستل چي جائز دي خو او دس ور تکړل بهتره خبره ده خو که چره څوک ورته او دس نه کوي او چا ورته تيموم اوهالو نه هم فقها لکي چې که چره څوک او دس نه کوي اسلامي کتابونو تدبيعه تیمم وه هغه یو کاستې نه او د سکو نه تیمم وهل اسلامی کتاب را واغستو یا په سکول کې کالج کې یونیورسيټه کې اسلامياتو کتاب را واغستو نو بالکل جائز دي خبره تر په کې نشته د خوده غوي خبره په خیال ساتي چې کم زې کې قران مجید آیات لیکل شوي وي په دغه آیات والا زېب باندې بگوته با نګ دي لاس بنګ دي زکه چې هغه آیاتونه مبارکه چې کم لیکل شوي دي د پارم پاکي ضروری ده نو هغه آیاتون والا زېب باندې بلاس با غوتہ نقدی نور باقی کچری اسلامیات پان اڑوی یا سبق پکی وای اسلامیات راخلی اسلامی کتاب راخلی په دغه صحرج نشتا او بهتر دای چې او دسته وی ورتا مونږ زده یو وډه د می طرف ته چرته مزه مونږ سروسه واپس بیا راځو ا یو سړي بیا السلام علیکم ورحمت الله تعالی او برکاته د مختلف چکم د استادو سوالونو سره مخکینه موصول شوه دي باغي کې چکم مختلف قسمه سوالات تیږي طرف ته برازو خو لیکن د پروګرام په دې هیصه کې زمونږه د پروګرام سګمنټ وخت شوی دی روحاني دنیا زو د پروګرام دریم نمبر سګمنټ روحاني دنیا طرف دوستانو روحاني دنیا سګمنټ کې هر کله او ستري مشي وایو مونږ سره سوالونو کې دا هم وایي چا السلام علیکم مفتی سلام زماده کور والا او زمونږ د علاقي او کی الګ علا کینسر بیمار د هغه لپاره دعا وکړه پاک دوله کامل صحت ورکی شفای کامله عجلده الله کریم لور کی او دديد لپاره چکم یو وظیفه د سورته ا ملک پارا نمبر 28 29 او ایت نمبر 14 چې کوم باندې د دغه صورت اولنې روکو ختميږي د آیت کریمه الا يعلم من خلقا وهو اللطيف الخبير د آیت کریمه چې څوک د کینسر مریض د پارا 3220 زلي ورزی وای نو دا د عزت مجرب دی او ان شاء الله الیزه خود پاک بوله سیحت ور کی خپل ادم کچری ویلې شي دا مریض نو خپل ادم پکې او سوزلې وای او دینه علاوه پکور کې سوغ هم وینو اقید پاره دا وظیفه دا چې دا درې زره او 200 سو زلې سورته ملک سورته تبارك الذی بار نمبر 29 ایت نمبر 14 چې کمد رکو ختمی کی د ایت کریمه دا ولا وای خدای پاک دا ولا شفای کامله عاجد نسو فرمای دوستانو سبا به ان شاء الله عزیزه پروگرام چې کوم تاسو تیر زل کتلې وو د جمیعات په ورځ باندې چې د کمیابه اثر ازونه دي باقي کې درې رازونه مونږ ویلې چې درې رازونه د د کمیاد دنیا او آخرت کې کمیابه دو د پاره او پنځه رازونه باقي پا پات یونه سبا پروگرام چې کوم ا پارت نمبر 2 د کمیابه رازو ندی پینځب په هغه کې بیانېږي سبا پروګرام مو ګوري د جمهور رس پروګرام هم وګورئ وزو د پروګرام اخیری سيګمنټ الله مامین طرف ته یا رب العالمین یا خالق کائنات یا رب ذلجلال زمونږ د حاضري قبول و مقبول فرمای رب کریمه مریضانو ته صحت ورکې عافیت ولورکې خدای مونږ لم د عافیت او د صحت او د کامل ایمان او د خپل بندګی زندگی نصیب فرمای خدای پاکه مونږ ګناهونه معاف کړي نیک اعمال مقبول مقبول او منظور فرمای رب کریمه سمره مسلمانان د دعا هیله او تملري خدای پاکه مونږ د دعا وال خلک نه یو خدای پاکه زمونږ باندې اعتبار وي اعتماد وي خدای پاک دستا د در کې خیرونه او برکتونه مال مال دي خدای زموږ نسوک د دعا ته ملري دوړه جهان عزتونه ولورکې برکتونه ولورکې خیر عافیتونه ولورکې بیا صالح اولاد صالحه ولورکې څوک کور نه کور نووله ورکه څه قسمته تکلیف او ستونزې مشکلات دي ټول مشکلات حل فرمای خدای پاک زمونږ د سلسله د درس او د تدریس او د دین د زده کړې او د خدنې په خپل بارگاہ کې قبول او مقبوله کی او جاري او ساري او قائم او دایمه ولري خدای د وخت اخرې پورې زمونږ د دین سره تعلق او کامل ربط نصیب فرمای امين يا رب العالمين وصلی الله تعالی على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعليه وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين